ما حصہ دا ورنه ماته یاد دي د لاهور پزمکه باندې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د عزت د پاره د ختم نبوت په عنوان باندې د لزر نوجوانانو د قربانۍ ضرورت پېښ شو د لزر سينو ضرورت پېښ شو د لزر نوجوانانو د یې ضرورت پېښ شو الحمدلله علماء دیوبند په لاهور کې لزر نوجوانان پېښ کړه ما وینم د لاهور زمکه گواه ده ننم لیکون کې فرشته په دغه خبره باندې گواه دي اغه لزر نوجوانانو یې نه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د عزت د پاره زموږ علماء دیوبند په دې طریقې سره وبېول ننم دنیا گواه ده زموږه تاریخ ته ده چې نن محترم یو انسان دومره په بے-دردۍ سره وبم نه وي ماته یاد دي ها د نبی علیہ الصلوۃ والسلام په عزت باندې حمله وشو د ختم نبوت مسله رااله د قادیانی خلاف تحریک چلیدو ماوی د ګجرانوال نه اولنې جلوس اوزي دا اولنې هغه جلوس ته په پورا پاکستان کې امام اهل سنت شیخ سرفراز خان صاحب درس ابراهیم الله د دارالعلوم دیوبند بچي د دیوبند خادم د دارالعلوم د علماء دیوبند ترجمان امام اهل سنت شیخ سرفراز خان صاحب درس ابراهیم الله سپینګری دی دغه وخت کې امام اهل سنت بوډا دی دریش په تکاله عمر کې دی امام اهل سنت د جلوس قیادت کوي اغه زینه ورته اطلاع ملاو شو حضرت مخ کې مرزي هغه شو اډر کړل دي چې څوک د کلی نه راوخته هغه سړی اولای امام اهل سنت رحم الله سو فرمایل قران د ځان سره ترخ کې راواغستو کله چې ال تورسره ورته وارنینګ ملاو شو مخ کې مرزا امام اهل سنت رحم الله ته اوله شو مخ کې مرزي د جان د لوخ خطر ده مخ کې مرزي د وشتلو اډر شوی دی امام اهل سنت رحم الله قران ترخ کې ونی وې فرمایل ول مخبل مسنون عمر درش په تکاله پورا کړل دی امام اهل سنت رحم الله کلمه شهادت ویلا پاغه لیک باندې واوخترو التا وې د ټوپک په ماشه باندې زور کوي دا وې ټوپک کار پری دی ماوی کله کله قربانی خبر رااله بیا مخه ته علماء دیوبندو رسته आवाज خو هر څوک ولګو رسته خو هر چا ولګو ز عاشق رسول یما رسته خو هر سړی आवाज ولګو نبی له صلوات و سلام د عزت د پر ما قربانی ورکړی دا ماته یاد دي امام اهل سنت رحم الله درس کې فرمایل ول مونږ د ختم نبوت په دغه تحریک مونږ اډیاله جیل کې د دیوبند علما په جیل کې دي جیل ډک دي مولانا عبدالقدیر سے په جیل کې امام اهل سنت شیخ سرفراز خان صاحب درس ابراهیم الله په جیل کې مولانا غلام غوث هزاروی رحم الله په جیل کې مولانا یوسف لودیانوی شهید رحم الله په جیل کې زموږ علماء دیوبند په جیل کې امام اهل سنت رحم الله او فرمایل یو ځل د جیل سپرډنټ راغی مونږ ته ویل یار یو خبرم ډیره عجیب دلته په جیل کې محسوس کړم لیدا مونږ ته تاسو کو څه خبرم محسوس کړه ویل مونږ له جواب راکو مونږ ته ویل مونږ تاسو د دیوبند علما مونږ بهر ونی سو جیل تمراولو دلته تاسو مونږ پاستر زوړن کو د بجلی کرنټونه شاټونه درلدر کو قسمه تشدد تاسو سره وکړو تاسو په خپل بیام هغه आवाज قادیانه کافر قادیانه مرتد تخلینه د هغه आवाज نه علاوه بل आवाज ناراضي ول عجيبه خبره دغه هغه الواخور مولیان چې ځان ته عاشقان رسول وای علماء دیوبند ته ګستاخان وای ول هغه مونږ ونی سودلته مراوستي نه یو ډنډه مونږ والی نه هغه مونږ ته چغي وای د الله لپاره مونږ پرې دوی مونږ قادیانی ته کافر نه دی ویل مونږ دغه تحریک کې سنوي چا غلط فهمي کې راوستي ما وی چې خبره ده د قربانۍ ضرورت راغی یې باندې نه زماو بيدا کله کې ضرورت د قربانۍ راغی بچي زمونږ یتیمان شو کله کې قربانۍ ضرورت راغی بیبيانې زمونږ کونډ شو کله کې قربانیانو ضرورت راغی مدارس زمونږ وران شو کله د قربانیانو ضرورت راغی د مالټي جیلونه د دنیا جیلونه مونږ ډکړه کله کې ضرورت راغی د لاهور په عدالتونو کې کپنونه مونږ د ترخونو نه راويستا د نبی له صلوات و سلام د عزت لپاره تا د انګريز په غیږ کې کېناسته تاسو رب د شرک فتوی ولګولې تاسو رب د ګستاخیانو فتوی ولګولې تاسو رب د کفر د انګريز په امام باندې هغه فتوی ولګولې یره علماء دیوبند کافر دي یو طرف نه انګريز هم لګیو چې علماء دیوبند ختم کی یو طرف تر علماء دیوبند په اینو باندې روډونم سره دي یو طرف تر علماء دیوبند بچو لاشونم پرتري یو طرف تر دیوبند بچو نه جیرونم ډک دي بل طرف ته تم لګیاوي علماء دیوبند کافر دي ما وتاو انګريز کې سفر خو आवाज لګول خو آسان دي عاشق رسول یما د عشق رسول د پاره چې کله دور راشي کله تقاضا وشو هغه ځکه به ځان قرباني کول پیش کول دا مشکل کار دی محترم ز عشق رسول هغه ته ویما چې د عشق رسول د پاره د علماء دیوبند بچ خپل بدن ټوکلې ټوکلې کو نه وال وزو دنیا ته ورخو
بہرحال محترم زره علماء دیوبند قربانیانو خبره نه کوم زره علماء دیوبند خدمات زما موضوع نه ده ورنه محترم ګنټو کې پاغه عنوان باندې خبره نه کیږي نن الحمدلله دنیا ته دا خبره ښکارا ده نن د اسلام نشر او اشاعت کو وشو د دوه لوی ارزګونو نه وشو د ډیرو زګونو نشر او اشاعت وشو د ډیرو شوبونو د اسلام نشر او اشاعت وشو ما وی دوه زګونو اگر چې د لوی ادارې وي د لوی زګونو د اسلام په نشر او اشاعت کې عالمي کردار دیو ادا کړو ما وی اول دینی مدرسه وا د اسلام د نشر او اشاعت کردار دینی مدرسې ادا کړو ما وی الحمدلله نن په پوره دنیا کې وګوره صرف د ضلع پېښور دینی مدارس د علماء دیوبند راجمه کا تمام اهل باطل دا که وابی دے دا که بریلی دے دا که هر سره تعلق ساتي دا بل طرف تکا د دیو د پوره پاکستان دینی مدرسې بل طرف تکا د علماء دیوبند د ضلع پېښور مدارس بل طرف تکا ان شاء الله زمون دینی مدارس بزیات ردیو بکمی ان شاء الله زمون علماء طلبه بزیات ردیو بکمی ماوی نن خو الحمدلله شیخ الاسلام مولانا مفتی تقی عثماني صاحب دامت برکاتهم فرمای دیوی د دنیا اخیری ګډ تلاړم هغه ذکر دارالعلوم کراچی چې دارالعلوم دیوبند سره تعلق ساتي داغي شاګردانو مدرسه جوړه کړې ده د دوره حدیث پوری پکې سبقونه دي شیخ الاسلام مولانا تقی عثماني صاحب دامت برکاتهم فرمای زرا حدیث اخیری درس د بار دل ترالم د دنیا اخیری حدود تم کې دینی مدرسې قائم شوه دیوبند بچو قائم کړي مولانا فیروز الفقار صاحب دامت برکاتهم فرمای دیوی د دنیا اخیری ګډ تلاړم الت سمندر د اخور دنیا حدود ختم شوی دي ما سمندر د پاسه پکې خو دا ما وی الله خو انسانان نشتا چې اخوا انسانان وې اگر کلار نشتی زبر سمندر د پاسه ورتلستا پیغام به ور رسولې الله خو انسانان نشتا مولانا فیروز الفقار سے فرمای دغلتی او دینی لوی مدرسه را چې عالم هغه علماء طلبه سره ملاو شوم د دیو تعلقم د علماء دیوبند سره او د علماء دیوبند بچو ماوی ها د دینی مدرسو والا خبر الحمدلله علماء دیوبند وکړه د دینی مدارس ګلشنونو علماء دیوبند آباد کړه ماوی دا یو شوبه دویمه شوبه تبلیغی جماعت والو پوره دنیا کې د اسلام دغه مشن د افریقې